زمان قريب يا جوغان يا ريو دا لكداغان لا وركبي نتاسو وركبي كان يو شل دلي وركبي نجا ما من نسك داخل واغشا علمو ساكين اسم نالا باقا لجزت لكو دولمو لبركة على اللا باقا لجزت لكو دالک تاسو کته کنا د شپقدر دی د ډیر زیات وایرل له تاسو ویني په خپل خبرو باندې د دومره وایرل له چې د کلم په ویډیو باندې راشینو د دوه ویډیو په میلیون کې روانه نو د د کلی خلک چې کم دی په وینا کې دا سي راضي چې د کوم زړی ویډیوز دی ناغه شیر کړي پاګه کې دا ګډې دلې ده پکې یو سکړي بل سی پکې کړي دي ګوره یو خبره کوم دغه عوام ته دغه خلکو ته چې کله یو انسان په غلطه لار باندې رواني کنه او دا کله خېل لار تراشي یعنی د علماو طرف تراشي د دین طرف تراشي دا خپل کار پری دی په خپل کار باندې ستومان شي نو چې دا کله یو خطر طرف تراشي نو دا به سپورټ کوي او استاد وغه د دین طرف تراغلي دی د علماو طرف تراغلي دی دا غل احجاد دا غل الفاظ دا غا وینا دا غا خبري هغه داسې دی چې کله هغه خبري شروع کی نو هر سړی غواړي چې رته د خبري وګورم نو هر سړی د خبرو لا د ویډیوز لا منډي وي هغه خلکو ته وایم چې روره اوس د بدنامي مکووي اوس تاسو زړی ویډیوز د شیر کوي نو دا تاسو غلط کار کوي دا ولی دا یو ګلچاه ترور خبره ته په دغه سکرین باندې به دغه تبلیغ خلکو ته خودو خخه کارونه به کول اغه هم تاسو د لاستنګ شو او لاړ اوس په بهر ملک پروت ته په وجه د دې چې دلته زما دي سلګو ډیرو کسانو تنکو او په دغه خکاری خکاری په نه پردو کېدو نه غلاړ بهر ته و دا ماشوم دی دا وایرل دی دا باقی دا خبره کوي چې تاسو زما دا ویډیوز ولی شیر کوئ زه اوس د علماو طرف ته راغلی ما نو یاله کا تاسو باندې تاسو ته تکلیف څه دی یار تاسو د خلکو د زړی ویډیوز ولی شیر کوئ یار که دغه ویډیوز به چا اپلوډ کړي نو هغه خلکو ته وایم چې ستا په لاس کې یو ښه کار دی هغه ښه کار دا دی چې دا لکه اوس د دین طرف ته راغلی دی د علماو طرف ته راغلی دی د علماو مجلس طرف ته راغلی دی د اسلام طرف ته راغلی دی د دین طرف ته راغلی دی نو ته دغه کومه ویډیو چې تا اپلوډ کړې ده د د ګډا نو دا ډلیټ کا ځکه چې د تا په دغه ویډیوز باندې ډیر نقصان رسی نقصان دار رسی چې هر سړی به شیر کوي بیا به د حوصلې چې کمی دي دا به خرابیږي ابا اړه لړې وي چېره پښتانه خو زما نه قلاریږي نه که ما ول بد کار کوو نو هغې کې م زه د خلکو نو مخوښ اوس که یو ښه کار کوم د هغه د کپړو ته تاسو وګورئ د د ټوپۍ ته تاسو وګورئ د د کپړو ته تاسو وګورئ څومره مزه ورسره کوي څومره خوند ورسره کوي د علماو سره کینی پاسي د علماو په مجلس کې کینی پاسي د علماو سره خبرې اترې کوي د علماو په محفل کې ناستې بیا د علماو نه دومره ډیر څه زده کړه کنه چې په داسې عمر او د د ناپوهه زه به دا ویم چې دی دومره پوهه دی هم نه د ته هغه عمره پوهه حاصل هم نه ده او په هغه ناپوهه الفاظو کې دی څومره ښکلې خبرې کوي نو دی اپریشیټ کوي دی دله حوصله ورکوي ده ته ووایي چې آ واقعي خبره ده ته کولی شې ته ډېرې ښکلې خبرې کوې ته د دین طرف ته راغلې ته د علماو سره ناست یې خو یو خبره درته کوم چې دا موږ چې ناکامۍ په یو وجه ناکامۍ کله چې موږ یو ښه طرف ته راشو که نه یو غلط کار پرېږدو نو بیا داسې یو څوک مسلي چې هغوی ته پته چې روره په دې ځای کې هغه سیس پروت دی د شیطانت دپاره ګنې دا کار د شیطان دی ته راځئ د شیطان کار اخلي او په خپله کې نو بیا هغه ځای ګوري او هغه راکني رورو او بیا هغه ویډیوز شیر کوي بیا هغه خبرې شیر کوي نو یا لکه ته دې ته سوچ وکړه چې دی د دین طرف ته راغلی دی دی د اسلام طرف ته راغلی دی دی د علماو طرف ته راغلی دی نو کم از کم د ده حوصله افزایي وکړه که نه د ته ووایي چې او واقعي خبره ده ته ښه کار کوي د ده نه قلار شي د ده د پاره زما یو څو الفاظ که دا ویډیو څو ګوري نو ده ته یې ور شیر کوي او ده ته یې مخې ته کېدی چې دی وګوري ستا کار ډیر ښکلی دی دا زما الفاظ دي ښه ستا دپاره ستا کار ډیر ښکلی دی ته د علماو سره کینې پاسې ته ښکلې خبرې کوې ستا یوه یوه خبره زما خپل ځاني خوښه ده ستا یو یو الفاظ زما خوښ دي ستا وړې وړې خبرې زما خوښې دي ته حقیقت وې ته په ناپوهه کې دومره حقیقت وې چې هغه حقیقت دې ټولو پښتنو ته پته ده خو دغه حقیقت څوک د چا مخې ته کېښودی نه شي نو دا ستا دپاره ښکلي الفاظ دي چې اپرین شه او په تا شه هم د دقه علماو سره کینه کامیابی هم په دقه علماو کې ده هم د دقه علماو نه زده کړه هم کېږي هم د دقه علماو نه دین زده کېږي هم د دقه علماو نه اخلاق زده کېږي نو ته یو ښکلی انسان یې او ته یو بهادر ځوان یې نو ماشاءالله ستا کار ډیر ښکلی دی او خپل کار جاری ساته
چاته باندې ګوري خا چې څوک ستا ویډیو شیر کوي کنه هغه پکې ګناګاریږي ته به دې سيزونو ته نه ګوري تا هغه کار پری خې دې ته خولي طرف ته راغلي ته خسته طرف ته راغلي ته دین طرف ته راغلي نو مونږ په خپل ځاني ځ خپل ځاني ډیر خوشاله ما ته ډیر خولي خبرې کې زما ستا خبرې ډیر زیاتې خوخې دي لګینو ډیر زیاتې مې خوخې دي په وجه دې چې ته د علماء سره کینی ته د اسلام طرف ته راغلي ته دین طرف ته راغلي ستا وی خبره خوګه ده نو دا ستا لپاره زما د الفاظ دي او دا به تر قیامت پورې وي چې ته کله د په دغه دین په لاره کې منډې وي او د علماو خدمت کې او د علماو سره مینه ساتي نو دا ستا لپاره د الفاظ دي اپرین شو پتا شه ښکلې خبرې دي دي تقریر دي ښکلې دي خبرې دي ښکلې دي الفاظ دي ښکلې دي نو ته ډېر ښکلې ځواني او ډېر په خلار او ډېره په درنه لار راغلی او ټوپۍ در سره ډېره زیاته مزه کوي او کپڑے خو دې بیا پرې د نه مړه ادر سره بیا ډېره زیاته مزه کوي دا زما د الفاظ دي ستا لپاره او دا به تر عمره پورې وي چې تر سو پورې ته د علماو قدر کې د علماو عزت کې او دین او اسلام په لاره کې منډې وي نو دا به تر قیامت پورې د الفاظ زما ستا لپاره وي ستا د حوصله افزای لپاره دا وړه وړه شان ویډیو ما وکړله او هغه خلکو ته ویم چې د دنه قلار شي د سره مینه وکي او د لمینه ورکي دې سره خپل رور ماجد لري سافر ورکي اجازه پلوی الله مسپارم د الله پامه.